دا ور دا یو قبلی دی دا یو شمالی دی دا توپان دی شه دغه نور دایسه توپان شیر علي دا واره دي کم تازیان راوستلي دا راوستلي دي دا مې خاص افغانستان راوستلي دي خاص د افغانستان سره او دا ډېر خوارق شوي د شپې مې انتظار ورته کړی دي پر باډر باندې ښه روش کال دغه پلار دی توپان خدا دی پروشه کال والا دا مری دی زوی دی شاید یا مری دی هغه زوی دی دغه امیر ده تا چیش راوستلی دا تاجر راوستلی دا توپان زوی دی د توپان زوی دی السلام علیکم خبره داسې ده چې د 2024 اخري تاریخ روان دی نو لکه پروشه کال چې موږ په ښکار باندې تللي ول د لوی بند بادیني باډر خواته نو دا واره بیا هغه ګروپ ټوله سره یو ځای سوي دي په سوو ښکاریان را روان دي د ښکار لپاره دا یوه سره خپل تازیان ورسره دي او په د تازیانو باندې دوی سویان نیسي او پروشه کال دغه میله چې چا ګټلې وله هغه بوم زه تاسو د ښکاره کړم دا عجیب میله ګټلې وله څو سویان یې ونیوله ستا څه شونه زه سویان یې ونیوله توپانو پلۍ په دواړو یو یې راکاټ کړي څلور یې رسۍ کړه عصمت هغه راکاټ کړي هغه فاینل خو تا ویوړی پروشه کال د دا د فاینل وړی اوس هغه دواړه شان دي راوستلي هغه دواړه مې راوستلي دي یو مې لا بچی راوستلی دی سږ کال کوچنی دی هغه بس غټ دی نو سږ کال مقابلې له راغلی دی انشاءالله نو خدای مهربانه دی کارونه ګرد قسمتي دي کارونه ګرد قسمتي دي هغه صاحب دی مرګري دي نور انډیوالان دي انو څه خوندور ښایسته ښکار دی هوا هم ډېره یخه ده تالا تا دا واره چیش راوستلی دی دا ور دا یو قبلی دی دا یو شمالی دی کابلی یو قبلی دی یو شمالی دی ښه کابلی او شمالی دی څنګه نومونه پرېښي دي دا قبلی دی دا شمالی دی دا نوم دې د څه له وجې پرېښي دی دا خو نو د خوند د وجې هم پرېښي دي ښه قبلی ډېر زوروري ده پروشه کال میله کې هغه یو دغه وا قبلی تورو بازګۍ هغه ما شاته ورکړی حال دا قبلی څنګه زورور چیش له وجې مې دا نوم پرېښي قبلیان نه د غرو د پسون د غره پسونه چې دي هغو بچیان قبلیان دي نه قبلی ډېر چابک هغه بس دا نوم پرېښي هغه چې دی هغه شمالی دی شمالی دی بیا چیش له وجې دی پلار شمالی دی بیا چیش له وجې پرېښي دا مې شمال دی د شمال ورکوي او دا خوندور مړۍ هم خوره مړۍ کاکړۍ په ژبه کې مړۍ زموږ ورته یې څه ورته وایي ټول وایي ډوډۍ دوی وایي مړۍ ټولوڅان وایي یرغ یرغ پارسیان وایي نان د ګردو ژبې دي زادي اردو کې وایي روټي اردو کې نو دلې موږ مړۍ خورو بس بیا د هغه وروسته انشاءالله روانېږو تاجونه لرو بس تاجان والا خوند ښه د هغې مازې خوند دپاره پسې را روان یاست نو یخ به ډېر یې نو خو بس د یخ سامان ښه تیاري مې پلور ته کړې ګوته غوښې دي تنبو دی دا ځای کوم ځای دی دا اوس ناست دا توبه ککړۍ دی او توبه نور لوکیشن شنرو مانده بولي نو دا شنرو دلته یو کارنامه کړې ده څنګه شنرو مانده یې بولي شنرو کارنامه کړې ده شنرو څوک دی شنرو څوک د توبه د توبې اڅکزی دی نو دا کاکړۍ کې څنګه ده نو دلته د مصر ښکار راځي لکه دا نن چې موږ راغلي سره د هغه په نامه دا ځای دغه دا د شنرو په نامه دی دا شنرو صحیح دا د هغه په نامه باندې د موږ ښکاریان یو 25 کاله کې چې دا شی وکړو تېر وار توبې دغه له تلو هم تر خېله تعظیم په پرشه کې ونښتې مردار شو د باچا د سپي زوی و اوس بیا تازي یم انا ګور د باچا سره ګور کم یو بوزم یا خدای نه راته کوي دې نه لاښي دي نه دي نه لاښي بیا چې دې لاښي دا نوم دې نه لاښي
ښه د خیره سفر دا دی اوس بیا سټارټ سولو نو خان چینې له ځو بیا د هغه وروسته ډېر سفر شېرعلي څو منټ لاره ده بس اوس نو انشاءالله د 3 غنټو لاره پاته ده 3 غنټې هغه سفر به نو ډېر سخت وي پخوا ته ولې موږ څنګه کړو هغه خو نو دی لاندې لاره وه نور روډونه پخوا نه وو نو په دا لاندې لاره کې ورسره تلو ډبرې زندۍ کوه ورته ږده اوس خو نو د غونې لاره جوړه سوې ده مخ ته لاره ډېره خراب اوس ته نو انشاءالله لاره څه خرابه ده خو بهرحال بیا هم ګزاره کوي خرابه ده پته سمه پلاستیک یې مات شوی ماته شوې هم ده دا دغه مات شوي ده خیر ته ونیسه جانو موږ دغه ستړي ژوند په مخه ده دا خو نو لارې ټولې سره خرابې دي یو ځای ماندی یو ځای ډبرې نو د هغه له وجې میلې لپاره چې کوم خلک روان هغه ډېر په ستړیا وي اوس د دا خلکو موټر چې بریک یې لګولی دی نو هغه جنګله یې ماته شوې ده سامانونه یې ګرد کوم ځای باندې دغه دا ځای باندې دغه شوي دي نو لارې ډېرې سره خرابې دي اوس دی دادې لګیا دي سره سمه موږ د کومک دپاره ورته ودرېدل آغا صاحب د ډېر ټینشن څخه چې دغه شان لاندې لسو لوړ غره سر له ختلی وله اوس دا دی راشاوه سلو بېرته آغا صاحب داسې کیسه پېښ شوله نور دا خو د شرالي چې دی دا شرالي خپل بډای سلطن کړی دی دا ښه زورور موټر یې دغه سره راوستلی دی د جاپان څخه موږ خواران ته دا زړه موټر زوړ موټر په لاس را کړی دی بیا ما د جنګله راکله ویلو ولبایي ته دا جنګله باندې دا شان وتړه دا بدی ورسېږي هغه چې راله نو دا ځای ته چمبیره کوی دا ګوره دا کاجبه ته چمبیره کوی د جنګلې سره شانګر د ولاړو هلته پر مخ وو موږ خواران یې دا هدایت را کړي اوس څه وکړو منګی ستا پر سر مات شو جنګله مې دا جنګله ورکړله ته دا فلټر راکړه چې ډنډۍ لا نه لري ډنډۍ وایي ولاکې د کابله برزلیله کړې وله څه په وکړم دا پښه پسې نیول د جویدان بایپور بایپور دې څه کړی هغه سه بایپور خو مې خرڅ کړي ښه هغه ستا لپاره ډېر شو ته ودرېږه شرالي بل موټر رايښ او دا رکسه موټر هغه ولاړ یا در دا له غټ موټر رايښ زورور موټر رايښ سم موټر رايښ بالکل در مرګ در ساعته به دا انډیوالي سره فعالو او که چیر زه مړ وم زه اوس ما دغه شرالي و دا ګوتو مرګورو ته وایم ښکار به نه پرېږدي زما پلار مړ یا ښکار چیرته شوق به کوئ سپینږیرتوب پرې پې کوئ سپینږیري کېږي که د ښکار پرېښو ګرځې سپینږیري شو دا تېره پۍ رازه کللی وم په زه له دغه له رالم د ډاکټر څه مې ټیسټ وکړي 110 ته زما شوګر را رسېدل 180 110 ته را رسېدل بیا ډاکټر راته وایي چې حاجي صاحب ته وایه زما شوګر پورته دی دا خو کسې کښته ده نو اوس بیا دغه یو میاشت یوه نیمه میاشت 40 شپې به دغه تېرې شوې اوس بیا برته دا بیا د خیر د ښکار د دې د موټر سیټ اپ سره برابر سولو بس اوس بیا مخ ته د خیره سفر شروع کېږي راځئ کښېنئ آغا صاحب بیا به هلته ملاقات کوو چې شو نوم یې د دې ده راکټ ټانګانګ ولې د خیره موږ خو ډېر سفر وکړي ډېر ستړي هم شولو نو اوس هغه کوم ځای چې رسېږو هغه د 1 غنټې لاره لا پاته ده د موټر دا کنډیشن دی ډېر سره ستړی خو سوق به نه یې شېرعلي کومه پټواري آیا دا ده ماته شوې ده ګشر هلته چې ځو نو دوی تنبوګان دا شان لګوي نو یخ هم وي دا په لاش چې موږ را روان دومره زیات یخی پروت ولو نو
هلته بیا زیات یخ نو انګېټي د شان لپاره دا دی حاجي اوس لرګي ماتوي ماته باندې چې لګو یخ دی ورور انشاءالله دا اکثریت ملک دی چې د دې بوټ کار وشي نو ډېر ښه وي. کوم ملک دی دا سریت سریه مطلب سریت وایي سریت ملک دی. موږ دی د الله د کوم نعمتو شکر ادا کړه که یخ جوړ کړی دی د یخ لپاره د دې وچ بوټي هم دغه کړي. شیر علي او د ده ملګري هغه بوټي سره راوشکولو. اوس یې موټر ټوره چې دوی په سایه کې ولاړ دي. زه لمر خواته رالم دومره زیات یخ نه کېږي څه درته ووایم داسې مې ګسه کې ښه ونیوی. عجز دی په وختو کې ته ښکار له څنګه راخلاص سیموټران نه وله سیموټران نه و یوه مازدا به مو کرایه کړ بیا به په دې کې را روانو سهار به را رهیسو ماخستن به ورسېدو. هغه سفر به ډېر خوند کوي که دا یا دا خو ډېر ښه سفر دی. خو خدای ستړیا وي دی تکلیف و یو څوک به ولاړېدی بیا نو یادونه به هغه ښه خوند کول یادونه هغه نو ښه د سوی هم ډېر بلکل ښکار هم ښه ښکار کوي. پخواني یادونه نو ډېر خوند کوي. دا هغه ټیم د مازدا کې ګرده ملګري ښکاریان به سره یو ځای واست. دا منځکي والا راز محمد اغا د خدای وبخښي بسم الله کاکا و هغه بل د دغه د جبلاتو پلار و دوی چې د خیال خلک و چې دي ښه خلک و موږ په یو رقم خبرې بهانه سره کوله ګرده خاورې تا دوی اوس څه به کوئ یو دیګ په پخولو یو د سو اوبو په تودوو دوی خو به نه یې ستړي سئ داسې دی دا خو دا نیلي ده نیلي د چا ده دا د نیلیانې دغه چې دی دا توپان دی دغه نور چې داسې توپانه Ja, es muss sein erst da das Bild da wenn es gesagt تازیان را شوکه اوس شه د خیره دا د موږ هغه خپل وطاق له راورسېدلو. شیر علي دا کوم ځای دی افسو سراګي چینی دي بس ان شاء الله یاران ګرځ را رسیدلې دي د سراګي چینی دي د لې ټوله سره جمع کیږي انو خلک د لې ټوله سره یو ځای کیږي. په روشه کال سیمه تازه د ښکارا کو د لې موږ ټوله سره یو ځای سوي ول. اوس هم خلک را روان دي او دومره زیات یخ دی درته چې څه درته وایم. اوس ما لمونځ وکړي ای کوم پټو سوي دا لا اوس داسې دی لکه یې ښه شي نیولی. خلک سوکه را روان دي او زموږ وطاق چې دی هغه د لې برابرېږي. حاجي ته څه کوې ته مسجد ځای برابره یا دا زموږ د وطاق ای د وطاق ځای دا بس په دې باندې به تنبو درو د خیر په روشه کال هم د لې موږ وطاق جوړ کړی و. تازیان اوس به را شوک و تازیان هم سره ستړي سوي دي. ښه د خیره د بنې خو ډېر زیات یخ ولو. زه د لې یو کیمپ له رالم دا د دوکۍ څخه خلک راغلي دي. پوره یوه مازدا یې راوستلې ده نو د دوی سره ناست یم. دغه میلې په اړه به څو مشران د دوی سره ناست د هغو څخه پوښتنه وکړه دا میله د څه ټیم څه دی کوي. میله چې زه خپله باندې په ملازم سړی یم نو دلته چې به راغله دوی به لویبند ته ځو. سړی لویبند افغانستان کې دی. د افغانستان نو بده خبره د سبا مسله نه وي. هغه چې مو کتل لویبند چې دی د کلاسي پلاس ضلع دا اول وار دی چې رالی دا یا بیا دا 4 کاله زه مسلسل راځم دلې دلته د ښکار ته نو ډېر ښه ګیدرینګ وشي له خلکو سره ووینو جوړ تکړه وشي او ښه پروګرامونه دي. په دې حواله باندې د عصمت هغه او د نورو ملګرو په دې دغه میله کې د ښکار کې تاسو خوند لیدلی ښکار تر ټولو دا دی چې یو ګډون لري پښتانه سره یو مخلوق سره یو شي یو دغه د ښکار بیا خاص کر د ښکاریانو بیا خپل یو مینه لکه
د سکول کلاس پیلو یا د حج ملګری نو دغه هم که هر چیرې ووینې بېلا تکلفه سره ولاړ چې میلمستیا یې ډېره اسانه وي. اوس په تا ګور د ملګري کې پخوانی ښکاري کوم یو دی؟ پخوانی ښکاري چې دی دغه حاجي متین دی. دغه ښه حاجي ته د څه ټیم څه ښکار کوې؟ زه خو له ډېر وخت څخه ښکار کوم مګر چې دا لویبند ته راغلی 2008 زه راغلی دلته. ښه ستی په دوکیو دا خوا ته هم هاخوا ته پخوا ډېر ښکارونه کول. ښه اوس خو دا کیکر زیات شول دا ټوپک زیات شو هلته ښکار نشته. ښکار دلته بس موږ دلته ښکار له راځو. هغه خوا ته د ټوپک له وجې دغه ګرده کم ټوپک له وجې نسل ختم شو. یو هلته کیکر زیات شو ښکار نه کېږي. ګڼه خوار زیات و. هغه خوا نو سره صفایي ده بس یو دا پروګرام وي بس خوندور ښکار. حاجي ته د څه ټیم څه ښکار کوې؟ زه 15 کاله کوم. ښه نو د ښکار په حواله باندې یوه پخوانۍ کیسه راته وکړه چې دا ګر د ملګري خوند ځینې واخلي. له اندېښنو مړه یو اوس اندېښنې پاتې دي. ښه اوس بل شی نشته. انشاءالله چې ذاتي کال کې روان یم. ښه ماشاءالله خوا دې ځوان معلومېږي. دوکې ځوان یم. دا علاقه هغه ورځ به راباندې بري اوړي ښکلې خوشحالې ځای دي. دا ګر موږ وروڼه اجزان چې راشو ولکه د کوټې د سیند فرق پر موږ شته. ټول ګر وروڼه دي. بلکل شی بسترې مې لیکلي دلته په دغه ځای کې پراته وي. دا خو نو اوس خوشحالي دي. پر موږ د کوټې د خوزدا د کلت فرق نشته. دا نو د دوکۍ څخه دوی راغلي دي او د دوی خوا سیده زور د استي په خوا کویله ډېره تېوه د ځان سره کویله یې هم راوړله نو دوی به یې راوړې وي نو کویله مې راوړې د ځان سره ګسه کویلې راوړې. دا کویله ده او دا مې بیا سالم دی ماشاءالله. بس دا یادونه نو حاجي دا یادونه بیا نه ختم کېږي. بس انسان عمر یې تېر شي خو یادونه یې په زړه او په دماغ کې همیشه ګردې اندېښنې دي. او بلکل دنیا مې له اوله سره نه ګټلې ده. اوس ګټلې ده ښه زندګي ده. غریب څه کښېني وچه مړۍ ډېره ده.